د قبایلی سیمې باجوړ ایجنسی سره تعلق لرونکو او د کراچۍ پوهنتون زده کوونکو چې احمد شاه نومیده تیر ورځ د سن ایالت په کراچۍ ښار کې ودل شوی او د ده مړی د کراچۍ په ګلشن اقبال سکاوټ کالونۍ سیمه کې ترلاسه شوی و. د دغه د وزنې پر ضد نن د ګرد ایجنسۍ ټولو سیاسي ګوندونو مشرانو، تاجرانو او د مدني ټولنو غړو د عنایت کلي او خواوشا بازارونه د احتجاج په توګه تړلي وو او دغه مهال یې احتجاجي مظاهرې وکړې چې پکې په زرګونو وګړو ګډون درلود او د عنایت کلي بازار کې ترې یوه لویه مظاهره راجوړه شوه. مظاهرچیانو په لاسونو کې بینرې او پلیکارډونه پورته کړي وو او داسې یې پرې لیکلي وو چې د احمد شاه قاتلان دې تیزندې کړی شي او مظاهرچیانو صدارنګا نارې وهلې. احتجاجی مظاهره ته د وینا په محال دغه مشرانو وویل چې باجوړ ایجنسی کې خو نه د روزګار څه موقع شته چې د سیمې وګړي پکې خواري مزدوري وکړي او نخې تعلیمي ادارې شته چې ماشومان او ځوانان پکې زده کړې وکړي، نو ځکه د سیمې خلک بهر مزدورو او تعلیم پسې ځي او هلته بې ګناه وژل کیږي. د دوی وینا وه تقریبا افغان وطن کی دو پختانہ افغان قامیرہ دیر ارزان شدہ دو پیندیش لکن زید پختانہ پا مرکیوب لبانی ورے سولے شو او دغا قتلیام لا جاری دے او دو چیف جسٹس نا او دو پاکستان دو صدر نا او دو آرمی چیف نا مطالبہ کوما چا دو دیر قوائلو دو دیر معصومانو ویلی دا پدی پاکستان کی دا او بایدلی پچائی تا پوستونو کو دا کراچی دا یو قتلګا جوړ شوی د پښتنو لپاره د نن نه پسو دا احمد شاه مرګ کوم دی دا د بازارونو لپاره دا د قبایلو لپاره یو ټیسټ کیس دی. زه د ټولو د باجوړ سیاسي اتحاد نه زما د سلارزي نه زما د غدبانخیل نه زما د محمود نه زما د ټولو قبایلو نه اپیل دی چې راوځم سبا انشاءالله په ټوله دنیا خورېږي عوامی نشل پاټۍ باجوړ ایجنسی مشر نورخان دورانی د ریور رادیو سره په خبرو کې وویل چې صدا سي بلا راغره دا چې پټوله نړۍ کې پښتانه خوري. دی وویل یو خاص بلا را د غشوی د مسلط شوی د په دې ملک باندې او هغه چې په کم ځای کې پښتون بیلی دي هغه پښتون وجوتی او هغه قتل کوي کو په یونیورسيټانو کې دی کو په اسکول کې دی کو په مدرسه کې دی ابلا بل څوک نه خوري صرف پښتانه خوري. زما د لاهور ضیاءر رحمان داول خان له سلوختی پوره شوی نه وا چې اوسه هغه بالا چې کم دی په ما پسې بار لاړه او د لندن کې سید خان چې کم دی هلته په لندن کې هغه شهید کړی شو نن به ماته د هغه لاش ملاویږي. نو لحاظه د سار نواره د ماښامه پورې دا سلسله جاری ده دا نورو کاویدو والا ده په موږ باندې دا ځمکه چې کم دی دا سور ته نور شوې ده نو بله لار نشته دی اسمان ته هم د ختلو لار نشته دی چې اسمان ته وخیږي. لحاظه په پښتنو باندې ډېر سخت وخت دی زما ټولو پښتنو ته دا خواست دی چې ټول په جمع د کورونو نه راوځي سره د زنانه او د نارینه ټول په یو ځای باندې راوځي یا به موږ په یو ځای باندې قتل کی او یا به موږ ځان بچ کړو. د باجوړ ایجنسی د ټولو سیاسي ګوندونو مشرانو، تاجرانو او د مدني ټولنو غړو دا هم غوښتنه وه چې د سترې محکمې یا سپریم کورټ مشر قاضي دی د احمد شاه او د باجوړ د نورو اوسیدونکو د وزرو نوټس واخلي او واکمن دي د سیمې خلکو ته د ملک په نورو برخو کې تحفظ ورکړي او کچري واکمنو د دوی د غوښتنې ونه منلې نو دوی به د دې پر ضد په اسلام آباد کې پرلت وهي. ارفان الله جان، وایس اپ امریکا، دیوا رادیو او ټی وی باجوړ ایجنسی.